نو زمنګ د دې وطن یو خشته خولي عالم مفتی سردار علی صاحب هغه وفات شوی دی او الله ول د شهادت مرګ ورکړی دی. الله دې هغه شهادت قبول کی او الله دې ورله درجات عالیه ورکی. ماشومان بچی دی پاتې شو، الله دې ورله صبر ورکی، ډیر زیات ادب پکې. منګ چې اکثر پروګرامونو کې به منګ سره یو ځای شو، زما به ډیر زیات ادب کو. زما دې زوی ته وی دا احمد دې، زما دې زوی ته وی دا نمبر را لرا کزه کې شیخ صاحب سره خبرې نشم کولی. نو بعضې وخت کې به زما دې زوی سره خبرې وکړي. یو ځل مردته کالو کې شیر دغه شان دې زمونږ دوخې مدرسه را او زما خپل مدرسه ده او شیخ صاحب نه ټیم والا. ما د ته وی چې بچې زما خو تقریبا دو درې میاشتې شو ټیمونه زما تقسیم دي او د ورځې 15 پروګرام دي، ما سره خو ټیم نشته. د وته یې را شیخ صاحب سره ټیم شته دی، ناغه پاره غنه دی. د ته به وی چې علما خو ډیر زیات دي، واغه سره زما ډیر زیات محبت دی. خام خبر ده شیخ صاحب نه ټیم اخلي. د تمه وی سوکو د ماته بابا په خپل مقرر دی، دنیا علما دی. دا دویم کال رضا سټیم ورکو، ما ته احمد ټیم ورکوم خو د خپل تبه دا سی به یو پروګرام مرستو بل مخ کې هغه کې ول ټیم وباسو. بیا هغه مدرسې ته لاړو چې کم دی کې به یو ځای شو. بعضی وخت به د توی شابه د شیخ صاحب سره کېنم تصویر وباسم. ما وته ګورم مفتی صاحب د تصویر نظر ته پرې دی یاره، نه د ته به شابه تصویر را لوي وباسم. ادن به زمان نمبر غشت و بعضی وخت به د سره دغه وکړ. دا چیز به چې بیان به کو چیز به ورلم وی به شیخ صاحب راغی زما لاس به قسم دی خول کل. قسم مې ته خول د تقبیل دی یاد نه به را لو کل د لاس به خول کل. بعضی وخت به ورم تقریر باجز شروع کړیو. ما ته به وی یره دا سی پروګرام نس مفتی سردار علی تقریر شروع ک تلک دل تارام وک. ما به ته زم بل خو چې به ورم چیز به سی کم به شیخ صاحب راغی بیان به بس ک. ډیر زیات به زما ادب کو او زما د زوی احمد تبیوی وی چې زه په گاډی کې روانه یم، ستا د بابا بیان به ځان ته لګولی. یو ځل یې ورم، بل یې ورم، بیا ورم. ماته ډیر زیاته پیدرس ډیر زیات ادب بکو. داسې د نورو علماو به ډیر زیات ادب کو. او انسان ته د خپل مرګ هغه ټیم معلوم نه دی. رب العالمین چې څومره خوښي انسان له غمره زندگی مقرر کړي، دعا ورته کوي الله دې مغفرت نصیب کړي او الله دې وارثان له صبر ورکړي.